مین جمهوریت. لومړی برخه. د اختر ورځ وه. ډله ډله مخلوق را روان وو. رقم څېرې را روانې وې. چا شملې وهلې وې، چا واسکټونه اغوستي وو، چا پکولونه پر سر وو او چا خوا چیشي اغوستي وو. ټول د جمهوریت لپاره، د نظام لپاره، د هیواد لپاره او د نوي جمهور رئیس د تحلیف مراسمو لپاره را روان وو. په تلاشیو کې رقم شیان د خلکو له جیبونو راوتل. د چا په جیب کې به غټ چاقو و. خپل واسکټ به یې له دروندوالي په یوه بغل کړی و، خو دا چیشته یې ګرځول. د چا له جیب به شکمنه بټوه راووته. عسکر ته به یې ژېړې سترګې ونیولې، خو د چا عکس به یې ټومبلی و. ورته مسکی به سو، مین به و. د چا له جیب نه به تک شنه ګژدمې نسوار راووتل، په ویاړ به یې کښېډول. دا جمله به یې هم ورسره غبرګه کړه چې دا ډېر مهم شی دی چې درنه ورک نه سي. له خندا به سروش نه و. د چا لاس کې به قیمتي موبایل و، داسې به پر میز کېښود، تا به ویل چې که دی نه دی همدی دی. لار ورکړئ چې نظام سقوط کوي، دومره به یې ځان مهم نیولی و. د چا له جیب نه به خو دا چیشي راوتل او خو دا چیشته یې ځان سره ګرځول. خو یو د خدای مخلوق و، پاک له تلاشیو تېرېدل او ننوتل. د واکمنۍ په ستر سرای او لوی چمن کې د لمانځه لپاره ښکلې غالۍ منظمې هوارې وې. هر څوک خپل ځای باندې کېنستل. تر لږ ځنډ وروسته د هېواد جمهور رئیس د واکمنۍ پر سترو دروازو خوندور راننوت. د دنګې او تاریخي ودانۍ فضا بل رنګ واخیست. هر څه چوپتیا غوره کړه. جمهور رئیس په ټاکلي ځای کې له تک تور موټر نه په زړه راښکونکي انداز راکښته سو. په غوړېدلې سره قالینه باندې ورو د خپلو قدرمنو دفاعي ځواکونو خواته قدرتمند روان ورغلی. ټولو ته یې ښه راغلاست او نورې کیسې وکړې. ټول راغلي کسان د درناوي په پار ولاړ وو. جمهور رئیس له تشریفاتي کیسو او ستړي مشو نه وروسته په خپل ځانګړي مقام کښېناست. تر ډېرو کیسو وروسته د ړنګ هېواد نوي جمهور رئیس د وینا لپاره دریځ ته ودرېد او خپلې خبرې یې پیل کړې. زه د هېواد ټول شریف ولس سره ژمنه کوم، ټولې هغې وعدې چې د ټاکنیزو مبارزو په جریان کې مې کړې وې هغه تطبیقوم. هېواد منسجم او پیاوړي دولت ته اړتیا لري. زه او زما ملګري د هېواد د آبادۍ او ښېرازۍ لپاره شپه او ورځ یوه کوو او دا هېواد په نړۍ سره سیل کوو. زه د هېواد د ملي ګټو سرتېری او پالونکی یم. پالنه هغه عظیمه حوصله او ژور درک غواړي چې په امانتدارۍ ستاسو د فرد د حقونو استازیتوب وسي او د هېواد اوسني ژوند ته برابر کړو. افغانان نور له وطن څخه د لرېوالي او جلاوطنۍ توان نه لري. هېواد د ټولو ګډ کور او د ټولو قومونو په رنګونو او ګلانو ښکلی شوی بڼ دی او دا باغ به نور له خپلو ګلونو څخه خالي نسی. بې وطني او دربدري بس ده او تکرار به نسی. په اقتصادي برخه کې مو هدف دا دی چې د مهاجرینو د راستنېدو او د بېوزلۍ د له منځه وړلو او د چاپېریال د تغییر د مدیریت او د منطقوي همغږیو لپاره د زیربنا جوړولو لپاره بین المللي مرستې خوندي کړو. د منطقوي او بین المللي پانګې جذب خاصتاً د لویو منطقوي پروژو چې مرکزي او شرقي اسیا له جنوبي او غربي اسیا سره وتړي ځانګړی ارزښت لري. موږ هیله من یو چې د سولې د پلي کولو لپاره یو لوی منطقوي او بین المللي ائتلاف جوړ کړو چې په حق کې زموږ د استقلال، امنیت، ثبات او د سیمه ییز او نړیوال امنیت لپاره هر اړخیز همکاري وسي. هېواد د منطقوي او بین المللي همکاریو په ډیرولو او د منطقوي تضادونو او بین المللي تضادونو په کمولو کې خپلې ملي ګټې ثبات او وده ویني، ځکه چې موږ یوه ټولنه یو. شبکې مو په اروپا، امریکا، کاناډا، استرالیا او نورو هېوادونو کې د میشتو افغانانو دویم او دریم نسل پورې غځېدلي دي. غواړو چې له دې عظیمې بشري پانګې څخه د سولې، همغږۍ او اقتصادي همکاریو لپاره استفاده وکړو. له نورو هېوادونو مو خپل هېوادوال، هغه هېوادوال چې هېواد او ټولنې ته ګټور وي، راستانه کړو.
او له کورنیو هیوادوالو سره یې د ورورولۍ او آبادۍ په فضا کې د هیواد د آبادۍ لپاره سیالي وکړو. خپل هیواد په سیالي او اشر جوړ کړو. د خدای جل جلاله په مرسته او د هیوادوالو د ټینګې ارادې په اساس لوړه کوم هغه وظایف چې اساسي قانون راته تعیین کړي دي په مطلق امانتدارۍ او مسؤلیت به یې ترسره کړم. که چیرې د اساسي قانون له وخت سره سم نه و، زه به دا قانون له وخت سره سم خپله جوړوم او خپله به یې عملي کوم. زه لوړه کوم چې دا هیواد او دا ټولنه به ژوند ته برابروم، که په زوره وه که په رضا. خپلې خبرې راټولوم او وایم چې یا به دې زه سیال کړم وطنه د جهان، یا به ستا په پښو کې تورې خاورې کړمه ځان. د دې ناول ادامه برخه زموږ په مطالعه یوټیوب چینل باندې اورېدلی سئ. مین جمهوریت، لیکوال عبدالهادي احمدزی، وړاندې کوونکې آریا رحمت. مین جمهوریت ناول تاسو د مطالعه یوټیوب چینل څخه اورېدلی سئ. مین جمهوریت.